بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. ما شاء الله، بارك الله في صوتك يا شيخ، صوتك لمثل صوت الشيخ متولي. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. لاسونه یو بل آدمینه ورکړی، بدل د اوښکو کې نن وینې ورکړی. په خوشحالو د ژړاګانې اوسئ، د استادانو دعاګانې اوسئ. ورځئ ورځئ طالبانو وروڼو، د یو چمن بلبلانو وروڼو، خپلو کورو ته رڼاګانې اوسئ، د استادانو دعاګانې اوسئ. خپلو کورو ته رڼاګانې اوسئ، د استادانو دعاګانې اوسئ.